Mata Chayorozi went to Paris Hotel Passes anyway. Maorte Mayor Palibardano Utiki or Rewatch. I'll take it a murder woosu no has Hosevi Virane Bevartavi. Now Virane Varada. Now, the Moody Sharta Kena, so I ever could virgo, I ever saw no virgo, we start as Turgo, we start our flow. Dana Borsa Rakora, the Hoto Jolly. Your Rosio Murio show. Kuro Aleviranera was the Hana Pachase Wallo, Chiviru Keno Pangos for Beatarco. Ever Tixua. A Mulita Kena says the Mulina Cafanda, the Bachner Cafanda, Suchetto, Rapace la Kuro Alatevi Hana Pachase Wapaswana. مقل دون سوچ نہ کئی چڑے دوی وی قوتوں نہ پڑے بل تیر پیرنگی دیر کوشش ہو کہ چسرا جھنڈا دے ختم کی ختم نہ کرا قیوم خان دیر کوشش ہو کہ چسرا جھنڈا دے ختم کی ختم نہ کرا فیلڈ مارشل دیر کوشش ہو کہ چسرا جھنڈا دے ختم کی ختم نہ کرا مشرف دیر کوشش ہو کہ چسرا جھنڈا دے ختم کی مڑا پچارو کو بات راگ لے دے ادی بوی زمون جو مقصد دے چسرا جھنڈا وا ختم ہو وسراجوندا چا حق پنه چا هغه خلک په خوده ختم شو وسرا لراله رډول پوسلیه کاپټان برا پاسی او کاپټان به وي ځکلا ختمم ما ته روزي مې پټانو نو مې چې هم جاري انسان خو په جواب باندې پیجن دی شي یو ټکی د پښتو کاپټان څه ته ماته وای نو زه به ونه مچ ته پښتو نه ټکی د پښتو نه درځي او ماته وای چې زه پښتو نه دې ځل به یو کار کوم که خیر ښکاري داسې چې دغه صوباړې به په دې سیم لوکو او میاوالي ته به یې ورله واپس رسوو.